السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته دوستانو په دا وخت کې تاسو د فیسبوک لپاره پټ سټینګونه دروخه ما سي دا سټینګونه به تاسو ته راوسته پوری نه معلوم او دوستانو ګور کله سم تاسو ته څوک په میسنجر کې میسج درولېږي هغه که ټیکس میسج وي که ویډیو وي که وایس میسج وي نو کله سم بیا تاسو هغه میسنجانو ګورئ نو بیا د هغه کسر په درخلاصېږي ستاسو د ما میسنجان په میسنجر کې وکتل یا که چیرې ستاسو ملګري په سټوري باندې ویډیو ورکړې وي یا تصویر ورکړې وي نو کله سم بیا تاسو د هغو سټوري وګورئ نو د هغه سر درخلاصېږي ستاسو د ما سټوري وکتله نو دوستانو دغه سټینګ په زر سره به تاسو وکولای سي سي په میسنجر کې دیو چا میسجانو ګوري او دغه کس سر هم نس در خلاص تاسو به د دې میسجانو ګوري خو دغه به سر نه در خلاص کیږي هغه ته به اداره کوم راوي لکه تاسو تر دا وس پور د دې میسجان نه وکټلې دغه رقم د دې سټینګ په زر سره به تاسو وکولای سي دیو چا ستوري غاني پټي وګوري یعنی کله تاسو ملګری په ستوري باندې وشي ورکي تاسو به وکولای سي دې ستوري وګوري خو دغه به سر هم نس در خلاص هغه ته به اداره کوم راوي تاسو تر دا وس پور د دې ستوري نه وکټلې او دغه رقم دوستانو د دې سټینګ په سر به تاسو وکولای سي سي دیو چا ستوري هم را ډاونلوډ کړئ یعنی کله په فیسبوک کې تاسو دیو چا ستوري ګوري نو هغه تاسو صرف کتلای سي ډاونلوډولای نه سي نو دې سټینګ په ذریعہ سر به تاسو وکولای سي سي هغه ستوري ډاونلوډ کړئ دغه رقم کا تصویري کا ویډیو هغه به تاسو په ډیر اساني سره وکولای سي سي ډاونلوډ کړئ او دغه رقم دوستانو دې سټینګ په ذریعہ سر به تاسو وکولای سي سي د فیسبوک ویډیوګانې هم ډاونلوډ کړئ نو دوستانو ډیر خوندور سټینګونه دی ویډیو تر اخره پورې وګورئ او ویډیو له خپل دوستانو سره خامخا شیر کړئ نو نور وخت مونږ اخلم زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو نو دوستان دل پر بتا سوال ار پخپن بل کی یو اپلیکیشن انسٹال کی دا اپلیکیشن په پلی سٹور کې نست او دغه اپلیکیشن ډاونلوډ تر کس تاسو ته دغه ویډیو په اخر کې درخې ما سی دغه اپلیکیشن به تاسو پخپن بل کی څنګه ډاونلوډ وي کله به تاسو دغه اپلیکیشن انسٹال کی نو سمپل به تاسو دغه اپلیکیشن خلاص کی دوستان کله سی تاسو اول دغه اپلیکیشن خلاص کی نو دغه له تاسو اول ور فیسبوک اکاونټ غواړي لکه څنګه تاسو د فیسبوک اپلیکیشن خلاص کی اول ور هغه له تاسو د فیسبوک اکاونټ یوزر نیم او پاسورډ غواړي نو دغه اول ور له تاسو د فیسبوک اکاونټ یوزر نیم او پاسورډ غواړي تاسو به د خپل فیسبوک اکاونټ یوزر نیم او پاسورډ کی وای نو تاسو بس تاسو آیډی په دغه اپلیکیشن کې خلاص سي نو دغه رقم دوستان ګور وس د موږ آیډی په دغه اپلیکیشن کې خلاص ده په دې ګور موږ سره دوه اپشن ده په دې سکل تاسو کلیک وکړي دلته تاسو ته سټوریز راړوي یعنی دوستانو کله تاسو دلته یو چا سټوري وګوري دا به انونیموس یعنی پټ به وي د هیڅ ابم سر نه در خلاصي هیڅ تاسو زموږ سټوري کتلې ده نو زه راځم ګور وس مثال ما په دې سټوري باندې کلیک وکړي کله تاسو په دې سټوري کلیک وکړي دلته ګور تاسو دې سټوري وګوري خو دا به سر نه په خلاصيږي هغه ته بل تاسو نوم نه راړي دغه د موږ سټوري کتلې ده دلته هم تاسو پټ دی چې سټوري کتلې سي دا غره کوم ګوره کله تاسو دی چې سټوري راوړوي ګور په دا دوه ډاټا سکل تاسو کلیک وکړي دلته تاسو د ارچا سټوري ډاونلوډ ولای هم سي نو دا غره کوم برته شاته راځو ګور په دې بیا بل اپشن د میسجز په دغه میسجز سکل تاسو کلیک وکړي دلته تاسو دی چې میسجان کتلې سي هغه ته به دا رقم راړي تاسو د مو میسجان نه کتلې ګور ما مثال لا بل ایډي سي دی ایډي ته میسج راوکړل ګور ما دغه میسجان وکتل اوس که زه چیرې میسنجر ته ولاړ سم میسنجر خلاص کما ګور زرا له میسنجر ته میسنجر مې خلاص کړي نو ګور دغه میسنجر ما واغې ایجی تور لیګلې دي او هغه میسنجر ګور مال ته وکتل دلته ګور به سنگل ډاټا روان دي یعنی ګور ز لایک عمر لګم دا لایک ما ور ولګي ګور تاسو کتلې سي هغه لایک سند سو او اوس کلم تاسو په دغه اپلیکیشن کې هغه میسنجر ګوري خالته بل سر راي لانا ګور زرا له دا مې خلاص کړي ګور هغه لایک وس دلته رااله تاسو ګور په خپل کتلې سي اغه لایک دلته وس ګور رااله دا لایک ما وکته اوس چې رز دلته راسمه میسنجر اپ ته ګور میسنجر اپ کې وسم اغه میسج نیو کتل سوي یعنی دغه اپلیکیشن په زر سره تاسو دیو چا میسجان هم پټ کتلای سي ستوري غانې هم پټ کتلای سي او دغه رقم لګوره دوستانو تاسو ویډیو غانې هم ډاونلوډ ولې سي په دغه هوم سکل تاسو کلیک وکي اوس مثال دغه ویډیو د کچیر تاسو غواړئ دغه ویډیو ډاونلوډ کړئ خالي په هغه ویډیو باندې کلیک وکي لاندې ګوره ډاونلوډ بټن درکې سمپل دغه ډاونلوډ بټن کلیک وکي هغه ویډیو ګوره تاسو له دغه ځسه ډاونلوډ ولې سي نو دغه رقم دل تاسو دیو چا ستوريانی پټ کتلای سي او هغه ستوريانی ډاونلوډ ولې هم سي دل تاسو دیو چا میسجان پټ کتلای سي یعنی بیا به دغه کسل ته سر نه په درخلاصي کې ستاسو مو میسجان کتلی دي دغه رقم دا بیا ګروپس دل سکل تاسو کلیک وکي ګروپس درته راړوي نو دغه رقم دلته بیا تاسو له ګروپ سره هم د خپلې خوښې ویډیوګانې او پوسټونه ډاونلوډ کولای شئ نو دوستانو ډېر خوندور اپلیکیشن دا وسره زه تاسو ته دغه اپلیکیشن ډاونلوډ تر قدر خایم چې دغه اپلیکیشن به تاسو په خپل موبایل کې څنګه ډاونلوډ وي نو د لپاره به تاسو په خپل موبایل کې یو براوزر خلاص کړئ هغه هر براوزر وي نو کله تاسو په خپل موبایل کې براوزر خلاص کړئ سرچ ته براسي او په سرچ کې به تاسو ولیکئ تعلیم seo.com/nosin دا مه تاسو دی براوزر په سرچ بار کې ولیکئ سمپل به تاسو په ګو بٹن باندې کلیک وکئ کله تاسو په ګو بٹن باندې کلیک وکئ نو زه تاسو ته
یو ویب سایت خلاصې. نو دوستانو دغه ویب سایت به تاسو ته خلاص دلته به سمپل تاسو لاندې ولاړ سي، لاندې تاسو ته ډاونلوډ بټن درکوي. سمپل به دغه ډاونلوډ بټن باندې به تاسو کلیک وکړئ او دغه اپلیکیشن به تاسو له دغه ځای سره ډاونلوډ کړئ. نو دوستانو د دغه اپلیکیشن په ذریعه سره تاسو په ډېرې اسانۍ سره په مسنجر کې د یو چا مسیجان پټ کتلی شئ، د چا سټوریانې پټ کتلی شئ، د چا سټوریانې را ډاونلوډولی شئ او د فیسبوک ویډیوګانې را ډاونلوډولی شئ. نو کوم ویډیو خوښه سي ویډیو در سره لایک کړئ، له خپل دوستانو سره خامخا شیر کړئ او د داسې نور ښایسته ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ، ځکه موږ هر ورځ دغه رقم ښایسته ښایسته ویډیوګانې په خپل چینل کې اپلوډ کوو. نو ملایو په نور ښایسته ښایسته ویډیوګانو کې په دعاګانو کې مې یاد ساتئ. د خدای په امان.